أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون. ودي آيات مباركة كده أهل كتاب سرا قتال او د جهاد درېمه وجه ذکر کیږي. دینه مخکې آیت مبارکه کې دا حکم ذکر شو چې اهل کتابو کې کوم کافر خلق ته دو سره تاسو جنگیږئ، قتال او جهاد ورسره کوي. نو بیا دو وجوهات ذکر شول. یو وجه دا چې په الله ایمان نه راوړي، پرز د آخرت ایمان نه راوړي. دویم دا چې الله او د الله رسول کوم سيزونه حرام کړ دي هغه حرام نه ګڼي. نو په دې وجه باندې دو سره د جنگیدو اجازت دي، دو سره د قتال کولو اجازت دي. چونکه کله چې مسلمانان په مشرکینو باندې قابض شل، مسلمانانو مشرکینو باندې غلبه حاصل کړله، مکه فتح شله، نو د مشرکینو زور ختم شو او تقریبا زیات تر مشرکان چې هغه مسلمانان شول. نو بیا د یهودو سازشونه او د یهودو اسلام خلاف کوششونه او مهنتونه هغه جاری او ساری. اول مشرکینو چې کله د مشرکینو هغه دباو ختم شو، دا زور ختم شو، نو بیا چونکه اهل کتاب پاتې يهود نصارا، نو دا هغه کوششونه او مهنتونه اسلام خلاف چې څه طریقې سره اسلام کمزوري شي او څه طریقې سره د الله نبی او د الله د نبی صحابه دا مغلوب شي او زموږ يهوديت یا عیسایت دا غالب وي. لکه الله تبارک وتعالى څنګه چې مشرکین غلبي حاصلېدلو ته پرې نه ښودل، نو داسې یهود او نصارا هم غلبي حاصلولو ته پرې نه ښودل. الله رب العزت مؤمنانو او مسلمانانو ته دا حکم وکړو چې تاسو دو سره هم جنګېږئ. مشرکینو سره چې څنګه جنګېدلئ، قتال کوو، جهاد کوو، داسې دو سره هم جنګېدئ، دو سره هم جهاد کوئ. نو اهل کتابو سره د جهاد دوه وجې بیا ذکر شللې چې یو په الله او پرز د آخرت ایمان نه راوړل، او دویم دا چې الله کوم سيزونه حرام کړ دي، د الله رسول کوم سيزونه حرام کړ دي هغه حرام نه ګڼي، هغه حلال ګڼي. نو گویا چې دو په دین کې تحریف کوي، چې کله په دین کې دو تحریف کوي نو د سره ستاسو جهاد جایز شو. درېمه وجه په دې آیت مبارکه کې ذکر کیږي چې يهودو نصاراو سره د جنگ کولو اجازت ولې ده؟ دا ځکه چې دو نعوذ بالله الله ته د اولاد نسبت کوي چې د الله ضامن دي. يهود بوي عزير عليه السلام د الله زوی دی، حالانکه هغه برگزیده پیغمبر نبی او عیسایانو بوي چې عیسی عليه السلام نعوذ بالله د الله زوی دی، حالانکه هغه جلیل القدر پیغمبر. الله رب العزت قرآن مجید کی سوره اخلاص چې هغه عوام او خواص ته تقریبا ټول ته یاد دي. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. په دې آیت سورۃ مبارکه کې الله رب العزت خپل د بے نیازۍ اعلان کوي چې زما محبوب صلی الله علیه وسلم دی مخلوق ته وایي، دی خلقو ته اعلان وکړي چې الله یک یوازې دی، د الله خاندان د الله کومبه دا نشته دی. الله الصمد هغه بے نیاز ذات دی، لم یلد ولم یولد، نه ترې څوک پیدا دی نه د چا نه پیدا دی، د اولاد د مور او پلار نه پاک، او نه د الله سره څوک برابر شته دی. نو د الله د بے نیازۍ اعلان دی چې کله الله رب العزت په خپل دا اعلان کو خپل د محبوب صلی الله علیه وسلم په جبه مبارکه باندې، نو بیا بل اس یو تاریخي روایاتو ته یا یو منګړت تفاسیر ته څه ضرورت نه دی پاتې چې پاغي کې د الله رب العزت د لپاره د اولاد ثابتولو کوشش وکړل شي. چې الله اعلان وکړي چې اولاد مې نشته دی، د اولاد نه پاک، مور او پلار نه پاک یم،
نو الله پاک دی واجب الوجود دی په خپله دی همیشه نه دی همیشه به د یهودو دا عقیده وه چې عزیر علیه السلام د الله زوی دی او د عیسایانو دا عقیده وه چې عیسی علیه السلام د الله زوی دی. بیا د زوی متعلق دوه قسمه عقیدې وي د دو. یو قسم عقیده دا وه چې دا حقیقي اولاد دی د الله، نعوذ بالله، حقیقي اولاد نسبي. او یو قسم عقیده دا چې دا حقیقي خو نه دی، خو لکه څنګه چې یو سړی بل ته زوی ووایي مو بولې بیټا، زوی ورته په خولې باندې وي چې ته زما بچی، نو داسې اولاد دی نعوذ بالله، او الله ورله اختیارات ورکړي. نو چې حقیقي اولاد وي دا خو زیاته ګمراهي او دا د انتهایی درجې شرک دی، د انتهایی درجې ګستاخي ده د الله په شان کې. او که حقیقي نه وي دې ته اختیاري وي چې دا د الله نائب دی، الله ورله اختیار ورکړ دی، په کائنات کې ورته اختیارات حاصل دي، نو دا هم د لوی درجې شرک دی. دا سړی هم مشرک دی چې دی الله ته نعوذ بالله د اولاد نسبت کوي او داسې وایي چې څوک نبی یا ولی دا د الله زوی دی نعوذ بالله، الله ولې اختیارات ورکړي دي، د الله نائب دی، نو دې سره سړی شرک ته رسي. عزیر علیه السلام ته د الله نائب په دې وجه باندې وي چې کله موسی علیه السلام راغی، تورات کتاب نازل شو، موسی علیه السلام نه وروستو یهودو ډېر انبیا قتل کړل. نو چې کله انبیا قتل کړل په دو باندې د بخت نصر بادشاه حمله اوري وشلله او د دو تورات هغه ختم شو، تورات د دونه لاړ، کتاب هغه د دونه لاړ، اوس دو سره تورات نو پاتې. نو چې کله تورات نو پاتې نو دا سخت پریشان وو چې زموږ کتاب خو لاړ، چې زموږ کوم قانون موږ به په هغې باندې خپل فیصلې کولې، نو هغه کتاب اوس موږ سره پاتې نه شو، پریشان وو. په دې کې الله رب العزت لویه لمبه چوړه واقعه ده. الله تبارک وتعالی عزیر علیه السلام ته دا تورات چې دی په سینه کې واچو، هغه د تورات حافظ و. نو چې راغی نو مال الله رب العزت تورات راکړی او دا ډېر نیک بنده و او د انبیاو متعلق د اهل سنت والجماعت د عقیده هم ده چې هغه د نبوت نه مخکې د نبوت نه وروسته د ګناهونو نه به معصوم وي، هېڅ قسم ګناه وړوکی او لوی د هغو نه کي. نو عزیر علیه السلام د ګناهونو نه معصوم، نیک او د الله یو ولي و. الله رب العزت چې تورات کتاب ورکو، تورات کتاب دا چې ولوستو هغو چې واورېدو نو دا خو بعینه هغه تورات دی. نو دا تورات چې دا ته میلاو شو نو معلومیږي چې ته د الله زوی، تعالی الله دا تورات راکړه، تعالی الله اختیارات راکړي دي، ته د الله بچی نعوذ بالله. نو دو په دې طریقې نسبت کوم. عیسایانو الله ته نسبت کوم نعوذ بالله چې دی عیسی علیه السلام بغیر د پلار نه پیدا دی، دا الہ او معبود دی، دا د الله زوی دی. بیا عیسایانو کې خپلې درې ډلې جوړې شوي. یو ډله دا وه چې هغوی خدایان درې دي، یو الہ هغه الله رب العزت دی، یو عیسی علیه السلام دی او یو د عیسی علیه السلام مور مریم علیه السلام، هغې هم د الوهیت درجه ورکړه. دویمه ډله چې وه هغوی عیسی علیه السلام چې دی دا د الله زوی دی. او درېیمه ډله وي عیسی علیه السلام نعوذ بالله دا په خپله الہ او معبود دی، دا الله دی او الله رب العزت په ده کې حلول کړی. دا شرکیه عقیدي کفریه. ځکه الله رب العزت د دو متعلق اعلان کوي لقد کفر الذین قالوا ان الله ثالث ثلاثه، چې کوم خلق د دریو خدایانو قایل دي دا کافر دي، د دایره اسلام نه خارج دي. نو د یهودو یو ډله د عیسایانو یو ډله دا و چې هغه به عیسی علیه السلام ته د الله زوی وي. الله فرمایي ذلک قولهم بافواههم، دا د دو د خولو ویناګانې دي، حقیقت منې دا نه ده مبني، په دې څه علم په دې څه دلیل دو سره نشته دی، دا صرف د دو د خولو ویناګانې دي. ظاهرون قول الذین کفروا من قبل، او دا د مخکینو خلقو مخکینو کافرو کومې ویناګانې وي د هغې نه سبقت اختیاري لګي دي، د هغې نه مخکې کېدلل غواړي دو، د هغو نه یو نمبر زیاتېږي، د هغه کافرو نه دا کافر یو نمبر زیاتېږي په ویناګانو کې او په شرک کې. قاتلهم الله انا یؤفکون، الله دې دوی هلاک کړي، الله دې ووژني. دا بددعا ده د دو په حق کې چې کوم سړی هغه الله ته نعوذ بالله د اولاد نسبت کوي او د دې خبرې نه باز نه راځي، یا هغه د درو خدایانو قایل دی، د دې خبرې نه باز نه راځي، د
هغه په حق کې بددعا ده چې الله دې ووژني الله دې هلاک کړي ان یؤفکون دا چرته اوړي چرته روان دي حالانکه د الله په توحید د الله په یووالي باندې دلایل هغه د نور په شان ښکارا واضحه او بالکل مثالونو سره ثابت او موجود دي دا غي باوجود چې وسړی هغه شرک کوي په شرک کې مبتلا کیږي نو دا سړی د هغه دلایلو نه اعراض کوي د هغې نه انحراف کوي او دی بل طرف ته روان دی بل طرف ته وړي وقالت اليهود عزير ابن الله وی به یهودیانو چې عزیر علیه السلام د الله زوی دی فقالت النصارى المسيح او وی به عیسیانو المسيح ابن الله چې عیسی علیه السلام د الله زوی دی ذلك قولهم بافواههم دا ویناګانې د دوی د خولو دي یضاهئون قول الذين كفروا دوی مخکې کېږي د وینا دا کسان نه چې کافران دي من قبلو مخکې د دوی نه قاتلهم الله هلاک دي کې الله رب العزت دوی لره ان یؤفکون چرته اوړي دوی چرته روان دي